IGFC نار په ملکن کې د سیاحت د ودې لپاره د سالانه امن جیپ ریلی په اختتامی مراسمو کې د مشر میلمه په توګه ګډون کړی او د ریلی برخوالو ته یې نامونه ورکړي. وانا کې د لوی جنوبي وزیرستان ځوانانو سره د خبرو په مهال IGFC ساوت په سیمه کې د امن ټینګولو لپاره د ځوانانو د هلو ځلو ستاینه کړې او په سیمه کې د امن او پرمختګ لپاره د ځوانانو د کردار په اهمیت رڼا اچولې. عسکري حکامو د بونو د ملي او نړیوال لوبغاړو سره ملاقات کړی دی. په دغه موقع د فرصتونو او بېلابېلو چیلنجونو په اړه خبرې اترې شوي او د همکارۍ ډاډ یې ورکړی. پوځي چارواکو د شمالي وزیرستان په ډنډ دیردونی سیمه کې د بیسک هیلت یونټ دوره کړې او ناروغانو ته د اسانتیاو د برابرولو او د ستونزو د حل کولو په اړه په مؤثرو تجویزونو مشاورت شوی. فیډرل کالج چترال د جوړولو او د کالج لپاره د ځمکې اخیستلو په اړه په غونډه کې ډیپټي کمشنر اړوندې ادارو چارواکو ته هدایت ورکړی چې په دوه اړخیزه همکارۍ سره ځمکه غوره کړي.